که څه هم هیواد په سګنی ژمی کې د نورو کلونو په پرتله د کمو ورښتونو شاهد دی، خو حکومت وروستیو بارانونو او واورو له امله د ځینو ولایتونو د لویو لارو د تړل کېدو پخلی کوي. د ټولګټو وزارت د معلوماتو له مخې د سختو واورو او توپانونو له امله د سالنګ پر لویې لارې سربیره په غور او دایکندي کې له مرکز سره د ولسوالیو لارې د تګ راتګ پر مخ تړل شوي دي. د دې وزارت مسؤلان وایي دغه لارې له تېرې شپې راهیسې تړل شوي او په ځینو ځایونو کې د واورې ورښت تر یو متر هم زیات شوی دی. دوی پر یادو لارو له تلونکو مسافرو غواړي چې د اوس لپاره دې پر تړل شویو لارو له تګ راتګ څخه ډډه وکړي. د سالنګونو لویې لار د تېرې شپې له 11 بجې او 55 دقیقې راهیسې د واورې تیز ورښت، طوفان او د لیدو ساحې د کموالي له امله د ترافیک پر مخ تړل شوې ده. دا مهال د ټولګټو وزارت د سالنګونو د ساتنې او څارنې پرسنل هڅه کوي چې یاد لویې لار د تیز واورې او طوفان په درېدو پاکاري او د وسایطو د تګ راتګ پر مخ پرانیزي. په تېرو څلورویشتو ساعتونو کې د هېواد په 15 ولایتونو کې واوره او بارانونه ورېږي. د دغو واورې او بارانونو له امله په دایکنډي ولایت کې د غره د ښویېدنې له امله یو مؤمن هېوادوال شهید شوی دی. همدارنګ په بامیان او دایکنډي، سرپل، غزني ولایتونو کې له مرکز سره د 40 ولسوالیو تر څنګ د سالنګ عمومي لار هم د تګ راتګ لپاره تړل شوې ده. همدارنګ په هېواد کې له ټولو لارو د خلاصون لپاره زیاده خلی ادارې لاس په کار شوي دي. په ورته مهال د ترانسپورت او هوایی چلند وزارت د هوا پیژندنې اداره وایي تر راتلونکي یک شنبه په ډیرو ولایتونو کې چې مرکزی او ختیځ ولایتونه رانغاړي د بارانونو او واورې اټکل شوی دی. د هوا پیژندنې د مختلفو نقشو او ماډلونو د تحلیل او تجزیې په واسطه په سراسر د افغانستان کې تر راتلونکي یک شنبه پورې د باران او واورې د پیښېدو اټکل کیږي، چې زیاترین یا ډیرترین باران او واوره د افغانستان په مرکزی او شرقی ولایتونو کې دی. کارپوهان وایي چې کلنو یو رښتونو تل خلک ځپلي او وړاندیز کوي چې حکومت دې د طبیعي پیښو له وقوع وړاندې خلکو ته عامه پوهاوی په ورکولو سره د احتمالي زیانونو مخنیوی وکړي. سالا در بحث بارش سنگین برف و باران به صورت همزمان انتظار میره که بعضی خطرات احتمالی متوجه مردم باشه. تلاش شده که حکومت افغانستان با پیشبینی خطرات احتمالی و تشخیص سطح ریسک از این ناحیه حداقل به مردم آگاهی لازم داده شود تا در قسمت کاهش سطح خسارات تغییرات چشمگیر را وارد نمایند. دا په داسې حال کې ده چې د تېرې یوې اونۍ په ترڅ کې یوازې په نورستان او پنجشیر ولایتونو کې د غرو او واورې ښویدنې له امله 20 تنه شهیدان شوي.